زم هدر افریده ده پستوانینا رازی چه واروی اخکول پروگرام ده اف ام 94 ده امید رنانا ده ارج واسف الله رنیزی سرا سرلی راشی تیرشی مونپا کتی دارو نکو Assalamualaikum Pakistan, Assalamualaikum Khyber Pakhtunkhwa, and Assalamualaikum Pehkhawar Pehkhawariyan, and Khyber Khyber Shah Zalmud, and Khar Nangyalo. That's why Abay Mardan Charsadeo, the Mamando Gherad Mando Pakhtunkhwa, the Malakand Dirswad Bunir, Bajawad Bariyalo. Dabri Kot Kot, Aryan Kot, and Sakot Ranizo, the Shangle Mansiri, Oghe Turghar, Badar, and Abedar, Pakhtunkhwa. دا دره تمخیل و گوهات و رکزی وزیرستان میدانوه دا افغان افغانو کدوالو کوچیانو گنالو آدمل پچو خوالالو پوچیانو دوریالو چرت چرت چا چا تیونگلی دا اتف ام نائن پور دا امید رنا آغا کلری و کبری پنا دا ورو کدگر یو دل بیا دا اقبل گران خوک رو جانار جے واسی پولا جان لدربا دیر دیر و سم دیر دیر دعا سلام قبول و منظر گے گران منوانو حلال رمج دا صبح رو جوڑو خوشحال ہے جنگا پروگرامونا باور از دکڑے بکوئی دا جوننا پا مدی اخلی تل خوشحال ہو سی خال آباد ہو سی او گڑندی ہو سی گران منوانو دا دوزر نور لسم کال دا یو رسمی میشتی او اتیشتا منیتا اخکولی شان کی ورز خیستا مجدارا دا زیارت دورت دا زہر سلام کم تاسو ٹول اور ادن کو دا السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم سہر و بخیر ان گوڈ مورنگ گران منوانو پروگرام دے آواز دا پختونخوا او دنن و رزی موضوع دا گران منوانو اخپلی یو خ عدد دا یو بور عدد دا برا دوی دو عددونو برا دوی خ عدد تیسے دے کم یو دے یو بد عدد تی کم یو دے اخپلی چی در تا پتی ستاسو پامدارن ازان پلکو ما اخپلی یو خ عدد برا دوی یو یو بدی رتا بد عدد دوی حجی گران منوانو پروگرام دے آواز دا پختونخوا او دے امساسو گران خوک رو جان آر جے واسی بلا جان دمانگا استاسو ملگردیا دا گران منوانو پورا تر یعول سو بجو دمان دوران یا کی گران منوانو تاسو راتی شی دمانگا دا تلیفون پلی کبسی پر اکان میں 23:56 حلوانی لائیو پروگرام کی منگ سر گڑون کولا شی دا فیس بک دلار ملگری دمانگا دا آر جے واسی بلا پیج جی بیل بولا آو دا فیس بک دلار ملگرو تا دا خواسم دے چی دا پیج لائک او شیری کے جی نور ملگرو تا مرور سی موکی با منگا پروگرام دا فیس بک آئیڈای نکھو او آغی باندے با از منگا ملگری راتل بہر حال دا آئیڈای نمانگا را چنچی وی پیج دا نو پیج باندے ملگرو لے پکار دی چی رازی آہا جی گران میں بل چی دے گران میں نوالو دا یوٹیوب پلارم تاسو راتلی شی دا یوٹیوب زمانگا امید رنا زمانگا چینل لے داگا چینل لائک کئی سبسکرائب کئی او داگا شان گران میں نوالو دا یوٹیوب پلارم تاسو ماسرا پروگرام کی گڑن گولے شی پروگرام کی دا لائیو کال سلسلہ شروع کوم کورم ملگرے دا ٹیلی فون پلی کا چی زمانگ سر سوک دی کم زینا او اخپل خ عدد او بد عدد پا حوالے سمرا سرا خبر شیر کی گورو ملگرے السلام علیکم وعلیکم السلام نائلا خبر کم دے پشاور یونیورسٹی نے نائلا خور کئی دے پشاور یونیورسٹی نے پروگرام کی تاز ظاہر کلے اس نے مشو اور ڈیرے بخیر اگلی ڈیرے رمانا نا دے دے تے تے پروگرام بخیر اگلی ہے کلے وے ان کرے تے ان سے تن تے پیش نہ راجو کہ سب سٹیشن واز مت دی شنا راجو خا زما واز سٹیشن دے ریڈیو واز دے درزی کرے دغه واز دے درزی نے پوی ٹیلیفون باندې میرا ریڈیو نے خطا کرے تو ہمارا جواب راکے دا خبرے نو ٹیلیفون دے پی ٹی سی ایل لائن دے منگے پی خبری گو تاثر اس ساس آواز منگ تا صفا دے ہلو جی جی خاص سب ویل غواڑے دا خپل طرف نبا سو وائی جی سب ویل غواڑے لگی کالا دے پروگرام
خپل طرف نه خو د کورنۍ موضوع باندې زه خبر نه کومه لږه ډېره چې پرون سهار ما له موضوع ډېره زیاته ښکلې وه او ښه سوچ پکار دی ځکه چې ما ته دوباره موقع ملی وه نه شوه چې ما په هغې باندې خبرې کړې وې هر طرف ته خو ښکلې سوچ پکار دی که هغه تعلیم لاسر وي که که عمل لاسر وي ها ٹھیک شو مننه ګران مینوالو بار بار زمونږ دغه یو خفخان او دغه ګیله راځي موضوع اچانه بیا اوریدلی او ایڈوانس کې مسکه راځي نو د پروګرام خوان رنگ سي د خوان رنگ د پروګرام دغه چې تاسو په پروګرام کې راشي په موضوع باندې خبرو وکړي او یا د خپل خوخي میسج هم خو جدا سي میسج وی چې هغه بالکل شور وی کنفرم وی تاسو ویلې شي آزاد ویلې شي خبرې کولای شي ګران مینوالو پروګرام کې دویم ملګری ګورم چې ما سره څوک راځي د کوم دینه السلام علیکم السلام علیکم موجود پروگرام دے آواز دا پختونخوا سرور واسف اللہ رانی زائے پروگرام کے زمنگ سر کشمالا گل دا ورسک شغالی پروگرام کے من سر گڑون کی سلام کرے دے وعلیکم السلام ہوئی زما طرف نه دعا سلام قبول او منظور کا ټولو جنو خو دا بیلن سم کم دړي ربي زي ما خارون هم دي دا نیلو بواز برا د خوري چان کې سندره پلي کې جي مسافر عاشرا در تکو مینه تو نه ډیره مننه بل ملګری زمون سره نه دیا ګل نه دیا دا د کوهات سیاب نه دیا وي زما طرف نه دعا سلام قبول او منظور کا وګمه افغان تا او شینو مومن تا او دې ته سلامونه وایا خویند هم را سره دی او دین علاوه حاجی ګران مینوالو بل ریکوست کی وی چې خور دی بیمار ده ټول دغه د پاره دعا او کې دغه شان کې بخیاز وی ګران مینوالو وی زمان یا چې دغه بیمار ده نن سبا کې اپریشن دی ټول مینوالو ته خواسته چې دغه د صحت لپاره دغه د جون لپاره د اخلاص دعاګان یو کی او دین علاوه دغه شان کې بل وی چې روشینی افریدی وی دمام بوی مور جان بیمار دا دغه د پاره دعا نو دغه ټول د پاره ګران مینوالو دعا کو چې الله تعالی شفای کا مل نصیب کی الله تعالی دی صحتونه ورکی الله تعالی دی داخلي او د اخلي لاړې د منګي وبدارو کی الله تعالی دی دغه ټول ته صحت ورکی الله دی د دوی شفای کا مل نصیب کی دین علاوه شیناز د نسات نو سلامونه مې قبول او منظور کا او زما د طرف نه به وي غنم رنگ سړی مش په خیر راغلی دغه سندره به وي خاجی نایلا خور کې د بشاور نسټي کې وي هغه ته به دالای کې د احمد سر زمان आवाज دی وي زما طرف نه شینو مومن تم سلام وایا نایلا باجی د ستړي مش وایا او ټور او رضن کو ته دعا سلام وړ کې سی بولا محمد سی کو کو بل واشه تا ډیر ډیر مینا ما ډیر ډیر مننه خوشاله اوسه اوریجنل جان اوریجنل جان اوریجنل رابیا گل دی وی سلامونه می قبول او منظور کا تا تا استاد ټول ټیم ټول اوریدونکو ته سلامونه و علیکم السلام دا پروگرام ساين پی پروگرام دې زبردست مزیدار دې ګلوري دې دیم طرف نه دعا سلامونه دې هلی وای قبول او منظور کا سړې مشغن مرنګا په خیر راغلي سڑے مشغن مرنگا بخیر آلے یا زمالا چیل بنگا بخیر آلے شیناز دی رضی دوران اگر وی نایلا باجی تو بویچ استلی مشی غنم رنگی و پخیر اغلی و زمال چی لوانگی و پخیر اغلی خدا آواز دی سڑے مشی غنم رنگا پخیر اغلی یا زمال چی لوانگا پخیر اغلی پخیر اغلی تلیفون بلی که مردی رو گورو مکجی تو دادی آگا ٹیم نماس رو ہوڑ کی آواز نرا دو گورو مجسو گیا سلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ دا سچنو موبائل دی ہنگ شیو گدا سنگا نانا اسے پہ گاڑی کوم سپر سٹل پالا فری دو سمن کر نو چھ گاڑی کی وینو دونو تیز دو دا ہنو جے گاڑی نو کوشے وے کال بدے کڑے کنا بس دل ما تنگ سے ور کولے گرو دس اس بارے زخ پکی کما تا اس پتہ جی گرے وزگار نے ٹیم گلو کی موائے چھ کال دیو کچھ بے خبر کے بہ مقا بس سالو ہلے کی تو اسلے پیا سمجھ خاص تڑے مش سنگے خی دپنته مانه نه انشاء الله په کار انشاء الله احتیاط ته دوه دې فارا احتیاط په کار دی
ها او موجود اور دې دې چې او خا د تر تو خا یا یو بد د تر تو خا او سی به موږ نه اور د تر خپل موجود کنا ها ها ما کې خو تا په د تا د چې د پور کې لکه کندل کوم چې خو دې دی او یا هر کې لکه تا د ما خيري دې کوم کنا دا بد د تا د د په ځان لري کوشش کوو ځکه چې دومره دې ته خیال ان شاء الله لری بشی در ندادت پر دزان لری کی خواب او تصوب را تصوب سخ پر اوچی لکه مشران پر ایک دما خیر مزد پر ایب اندی توش پر اندیا پر عملو دا خوادت دی دا زبردست عادت دی او ما بیاسی نی چی دادت بد او خیر جیر گوری را کانون ادیر گو با را حدل توش مو ما نا خیر تنگی اچی بایی حالک دا را حد گولم بی مرکڑی دی دا تاو دا نهیر اولایی کنا نا ما خونه شمی را کرده و نهیر اولا سفر بار چرگ وای نا را خودت همون باشی دا چرگ با دا باندی اخری بیا با دا شینکو بیا با دا نوائی خواه نهیر اولا چه بلا رسی خور کسلو تاور تولی و علاک لکمان که اولی دو رجیر نا چه تاری لار کسلو خیال خود ورد آقا می بلکل می ورد خیال و آو پروگرام کی کار نکنو دا غب سکالو گو دا پاتی مامد کنا نویشی جم جل موهایی ویچی بس دکیم با دمامت ما دویوی و دا یر اغوی جل و نوایی زا بل دکیم ما ایمون خوچاتا نوایی و پس پت پی لکمان تووایی پر ریدیو بانگنو نو بس زما پنجی روش کنه تا ورغا بکرد تیک شو دیر منا نکو ما خب آم لرن دی زانت دی خب آم دی یعنی سوچ سمت سر زندگی که کوشش کوا چې دا عادت دنه لري شي دا کومي خيري ازار دي دا مکه دن ته نه ول سلام او خو ته نه بیا سپیشل سلام کنه وعليكم السلام ان وعليكم السلام دا کنه اوره کې چور کډنګ غټي کو دوا سلام دی ولې ګم اها سلام امیر سید جمیل بابر عمران افریدی عبد القیوم رحزل نهر الله او فاطمه محمد ترکمن ته سلام ورجه کمران ته او تاسو سپیشل سلام ور کډنګ غټي ور کډنګ جی مارا تو خود آواز پس پیکر کرے دے ہاں دا سی ڈبنگ ڈبنگ ہے لگے ٹیم کی جکانی واجے الگ کسا سب بات بات وے نو جان تب وے گرے زنا اورما دا منم جڑا خاندا ما تا کے خو خبر و دے نہ پے گئے مرے دا نعمت اللہ تا کے ما تا پتہ لگے دا ہاں ا بہنیا ز خدا تیرا تو ہے او بدا دا تیرا تو ہے سنگ چل مڑا موبائل موبائل والے خوش تھا چل چوے دے نہیر اللہ سنگے خی الحمدللہ کدی با ډیر خوري موجود دی وړي دا مطلب چې موجود ترتا بخنیا سره ته نه دو الله سره کوم موبایل دی چې ما کو پټی کې سر ور کړل الله ا دې کوم نه نه کولا وی بي خي ته کو کوزا کې سر ور ها کدی او ما دې خا دا بارې دا لاس زرو پاسانا نہ خپکی بس دا ما تا پتہ تھا بالکل
سشه کې اچھا چې کومه کا یو څو ورته وکړم ا کمران وی کنه ور وې دا شول مینه ده خوخه دا به کامران ته وایو نو هغه به د پس بار بار پروګرام جوړوي چې د چاونه دا شول مکو ها زمړه چې دومره دې ځان ته خیال لې دومره دې ځان ته خیال دې ان شاء الله دا به نه ختم شي دغه دا او ټول به بیا خادتونه پاتې شي ډیره مننه کومه دوا سلام گورا ادا دا لوکمان تاسو ته خبره کوي دا بار بار دا یاد اوساته بده باندې د کورنی چرګ یخنی وس کوي دا به ټیک ټاکی نه نه دا جربانی مرمانی پری دی په دې راحت باندې وکړی مړه خرابی گنا کورنے چرگو دینا وزان لال سی داغ شروع یخنی چوت ہوئی یخنی چوت ہوئی ویتا کا بگوٹ کی واس ٹھیک ٹھاک بشی بالکل ٹھیک ٹھاک جی ہاں دعا سلام ہاں ہاں ڈیرا مانا حاجی شاہ ملے گی بل مل کرے السلام علیکم وعلیکم السلام سنگ چلے شاہد جی فیس بک باندھ میں گورے ملگری پاتی وخرا سر کامی خدا بہر حال گورم بجے تب کم سے وعلیکم السلام گران مین والو دا زمون دا پروگرام اول نی پینزا اللہ کی کالا رانا راکی موبائل اپن ساتھ میں کر ہم اس کال تو بار بج رات میں کر ہم اس کال تو بار بج رات میں جی دادا یوٹیوب دلارے ملگری شامل ہوں یوٹیوب دلارے زم سرا تھا اور مان ہوئی جی السلام علیکم دسو دیار بیا نہ ٹھول مینا والا تو السلام علیکم السلام اتا رمان گڈ مارننگ اینڈ خیر مارننگ تھینک یو خوشحال ہو سی گڈ مارننگ ڈو راحت گل ابر دے ہوئے السلام علیکم لالا جان سلام قبول کا او سلام عبد القیم تمیم سلام دے او نہیر اللہ تم سلام وعلیکم السلام اینڈ کوکو سمبل را سر شامل کا او عبدروب تم سلام کی خبر عبدروب سلام را قبول او منظور کا تا طرح حق گل ابر دے مویدا ہے تا بودنا اڑے رمانا خوشار اوسی اندلا خان جی اندلا خان پہ خورے
اخان په خاجي وای جی خاجي پروگرام زبردست جی ډیر مننه ان السلام علیکم او ډیر خاجي ون سګن فرام دوبی دغه ورځانی وار بیا زم سره د دوبی نه دین ون سګن اتو رمان وی وی ابا دادا د با معمولی خبر حاجی غوسه کیګه مالک ابا دادا دو داده کنا چې په معمولی خبره باندې غوسه کیګه منو مړه بس دا خو بیا تاسو ان ته باندې دا شرکو چې په معمولی خبره باندې په مخ یو ګلاس وبس کا وګورئ اسکا ان شاء الله بیا به تاسو ته قاعده دغه لری شي او خادت به ودا د چې په معمولی خبره خوشالي ګو ملي عادت دې دا چې په وړه خبره خوشالي ګي زموږ استا پخلا کول بیا آسان دی او د غوسه دی یعنی د بد عادت نه لری کې دی شي کوشش وکا ادین علاوه زمين سره زبردست او خپل کمنټ شه وار بیا د حنزله خان په خوريله طرف نه جار دشما تھینک یو اندلا آوینا نندیا ہمرا ترکیا آو پتو ہو یا ہم بتائی سونا سجنیا ہمرا تھا کچھ نہ بجاتا ہوں نا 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 آوے نا نندیا ہمرا تھا روکیا آوا تھا تو ہرو یاد ہو کا ہم بتائی سونا سجنیا ہمرا تھا کچھ نہ بجاتا ہوں نہر اللہ دے جی نہر اللہ زندہ باد یار واچنگ پروگرام گوری او سلمان خان ساتھ سم ڈیر منا نہ گھومے عنایت خان دا فیس بک دلارے ملگری شکیل خان واچنگ پروگرام گوری او دین لواز من سرا شکیل خوشحال ہو سے پا پختنا میں نہ وہ سلام قبول کا واسف اللہ واسف واسف اللہ جانا جی تھینک یو خوشحال ہو سے او نسیم خان سلام علیکم سلام تھینک یو استاد سما ډیر مننه کوم اریان خان واچنگ پروگرام ګوري ان سمی الله جان ابردی وی دا جنا کوډ منډه نا ګډ مارننګ ګرانا ټول ته سلام علیکم سلام اینڈ ګډ مارننګ ټو ان اریان خان تاسو ډیر مننه کوم سلام جی ټول ټول ته سلام لاړ نوید الله دی جی نوید الله سلام نوید الله مد جنا کوډ ګلی خېلو نا او په ورکوړکی اثر می اسپیشل سلام یا یا بالکل وعلیکم السلام تھینک یو استاد سم ډیر مننه واجد افریدا ټول افریدو ته سلام دی وعلیکم السلام اینڈ نسیم شاہ ملنګ نسیم شاہ ملنګ دا ملکان دا بادامین وا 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 دا ملکان بادامین پروگرام کې ما سره ګډون کې راکه موبایل خپل ساتھ مې کر سیلے پټه کانډاو بادام او جندو نواب استاد پی جنے کرا جی بالکل بولے نا بولے بھائی پی جنے نواب استاد سینئر کھستے سلیم شاہ استاد من گم ہوا السلام علیکم واسے برو پرام حاجی فرام کند اکازی دے کند اکازی ترغار نا پروگرام کی تاس منصر کردون کہ وہ زاہد زمین دے جی زاہد زمین فرام بنیر سلام قبول کے جی وعلیکم السلام اینڈ عطا رحمان وانس اگین ہنزلا واچنگ پروگرام گوری اینڈ واجد اپردے دے جی وہی خادت دا خلقو خزمت باد عادت زیادہ غصہ اوا وا وا
د خلکو خدمت کوه او په خدمت کې عظمت دی کنه اتا رحمانی وار بیا و اتا رحمان فرام سعودی عربیہ واسف اللہ بھائی څنګه یې جی بالکل پټ پټ ٹھیک ٹھاک تاسو دعاګان جل الله پاک پدلی تاسو ډیر مننه کوم شکریہ اندین لواز من سرا امتیاز خان دے ملائیشیا نه سلامونه ټولو مینوالو تا پروگرام زبردست دی این یار نواز سنزید سلام روزانه یار نواز سنزید کراچی نه تور غر نیوی کلی کی ټولو اوریدونکو ته سلام کوي اسد خان تاسو ډیر مننه هلو ار جی سلام ګډ مارننګ آپ کیسے ہو ٹھیک ٹھاک پیٹ پاٹ جی بالکل اللہ فضل او خیو مونگ خیو ہاو آر یو مونگ خیو ہا جی حسنین جانی ساسم ڈیر من نگوما سلام لالا دا ملگرو وعلیکم السلام دا ملگرو سلام دم قبول و منظور دے این ریحان خان دے جی ریحان خان ویز یوز اللہ بیا سلامنا منظور کا او ریحان یا مافرام ملائیشیا تھینک یو سید انعام شاہ سلام بھائی جان وعلیکم السلام ساسم ڈیر من نگوما شکریہ حاجی دا ریحان خان ہوئی منا بھائی جان ہوئی رور جان امنا بھائی رور جانا خیستا ٹاپے را باندے والے ناوری والے نا واب رو ما دا باندے ورگا دا مسافری کا سنگا کہ مسافری یا سرا داو کچی مسافرو سندر در دواو رو ما عزیز خان دے جی زبرٹین تھینک یو عزیز ساسم ڈیر من نگوما خالد خان دے جی خالد خان ہوئی روٹا بیگائی خوان کڑے وہ سالار امیر سے سالار امیر سے بیگا مقابلہ گٹھلے ہوا خیر خوب ہے زمون سے خدا چل لے کنا چپا اکلے کلی واخ پلو کلی والو تو بد وہ کلی وال خوب منے کنا دین علاوہ زمون سر پروگرام کی ظہور افریدائی ظہور افریدائی ہم دا سعودی عرب نیما او سلام پاکستان تا جاوید جانی تا سلام ہوئے یا وعلیکم سلام شفیع اللہ مشفق دے جی شفیع اللہ مشفق یما سلامون تا ستا او ٹول او ریدن کو تا دا شمشتو وچ نرنا در تا سلامون وائیم وعلیکم سلام تینک یو ریحان خان یا واربیا ستا سوڑی رمانانا خیستہ ٹاپی سندر در تبلے کوم پرید خان دے جی پرید تنہا پرید تنہا وی سلام میں قبول و منظور کا پرید ٹیلر دا پرچوینا واہ واہ جی دا میشنے پرچوینا وی خا جی وی ما سرا بچا استاز او ارشاد استاز تا استا سلام گئی وعلیکم سلام دن طرف نو تا سلامونا قبول و منظور کا پرشتانا واچنگ دس ٹائم پروگرام گوری جی ساسم ڈیر مانا نگو ما صابر بالا گڑی وی سلامونا پا بہتنا مینا دزل اللہ تعالی ٹولو تا سلام صابر ڈیر سٹار مانا نا پرشتانا زو یا سلام علیکم آر جو واسف اللہ بھائی سنگ خی زیما ازما دمخا ٹولی پختنخوا تا سلامونا تاستا سپیشل سلام وعلیکم السلام جی ڈیر مانا نا این خا جی فرشتاناز واچنگ ود می تھینک یو اینڈ دین علاوہ زمون سر بل ملگرے دے ریحان خان دے جی مسافر جی مسافر یو کنا ملائیشیا کے یو خ زکا یو زکا کنا خ چاپو اوریدی غواڑو خا دا تا تا خستہ گوندہ کے سندر مڑا مسافر اشنا دا سندر بدر تبلے گوما آواز دا چا دے آواز دا حاجی ریحان خانم دغه سندر در تاورو مدد د پاره زمون سره زمګه داسې مینوال شته چې فرمایشه کړي د هم د مسافرو د پاره دغه سندر به تاسو ته ډالې کیږي اپ درود دیس ټایم واچنګ پروگرام ان ظهور افریدای مسافرو سانګ خام خا ولا گوا خلالا ٹھیک شو جی دغه در فلش ولا او ټولی ووري خ په مینا او خ په جذبه سره او خ په سر سپاټګي د خولي میوزیک سره خولي سندر دغه لپاره فرمایش مونږ سره کشمالا ګل کړه دې د شمالې نو تاسو ټولو مینوالو ته ډالې ټولو مسافر ته دې ډالې وي هان دلا خان ډیر مننه کوم یو وار بیا تاسو
ګرانو قدرمند اوریدونکو نن پروگرام کې تاسو د پاره یو داسې حیرت انگیز تاسو د سیزن خیم چې دا تاسو ځان لواخلې دي سر بس تاسو د ویښتو دغه ټولې مسلې مسائل ختم شي د پاکستان نمبر 1 تیل شیمپو چې کوم د جرمني فارمولې سره اوس تاسو ته پاکستان کې ملاویږي چې نوم یې دی اوریجنل جان اینټی هیئر فال شیمپو اوریجنل جان تیل شیمپو هم تاسو ویلې شي خو دا تاسو ته اوس ملاویږي په ټول خبر کې په هر جنرل سٹور په هر میڈیکل سٹور په هر کاسمیٹک سٹور کې ملاوي گی اوریجنل جان تیل یا اوریجنل جان شیمپو د دې څه کاروای دی یا د سس ویختو کې تاسو لا څه فائدہ درکول شي ټول مخ کې خدا د ویختو مشکي ختموي اکثر زمون ویختو غریږي زمون ویختو کې پټ سپونه وي دې سره غ پټ سپونه هم ختميږي اکثر زمون خويندو ته خلک ته انټي وې دوی پانټ هو سکیږي یا پترو باندې هو سکیږي نو اوس تاسو ته بنه سو کانټي وې نو تاسو ته سکتور وای تاسو ځان له د پاکستان نمبر 1 شیمپو چې اوریجنل جان په نوم تاسو ته مارکیټ کې ملاويږي ورسره اوریجنل جان تیل را واخلي په ډیر لږ وخت استعمال سره واست تاسو اختتور شي او هغه هم د همیشه د پاره دانه چې د سوروزو د پاره بیا بس پینیږي د همیشه د پاره بس تاسو اختتور سره توريږي خو هغه مسلسل استعمال سره او په مزه مزه نورې فائدې دار چې تاسو اختتب نرمي تاسو اختتب ډیر زر زر او دیږي ترکیب کوي بل تاسو اختتب بیخي نه ورځيږي او تاسو اختتب د همیشه د پاره مضبوط شي نو چې هر دکان ته ځي اوریجنل جان نوم یاد ساتي بس ٹھیک ٹھیک دا بیا روستو تر سره خبرې کوم اے سړیا تر سحر داسې په موبایل خبرې کې او به غانه بجلی هم نشتا ولې ستا په موبایل کې چارج نه ختميږي زه د انټرلینک بیټری چارجر او پاور بینک استعمالوم سکه مې په موبایل کې چارج نه ختميږي انټرلینک او دا واخلا دا انټرلینک بیټری چارجر او پاور بینک او ته هم د بجلی لغم نه بے فکر شه ډیره مهرباني تاسو هم همیشه د خرزړ د پاره د انټرلینک موبایل بیټری چارجر او پاور بینک استعمال کړئ آیا تاسو سره پیسې نشتا ځکه به علاج یې مله زونه مونې ټکیږي ځکه خپه یې په کور کې دوه درې کسه بیمار دي ځکه پریشان یې نوس د پریشانه کې دوه بالکل ضرورت نشته ځکه چې ډاکټر اکبر افریدی په خپل کلینیک کې د هر بوت یعنی د هر چا نو لپاره د فری میډیکل کیمپ انعقاد کړی دی د میډیکل چیک اپ سره د انالایزر ماشين معاینه هم بالکل فری ده نو هم نن د ډاکټر اکبر تشریف راوړي او ښه صحت عمومه نو پتا او موبایل نمبر یاد لرې شمس القمر مارکیټ اشتخر چوک رینګ روډ باڑا روډ پېښور ٹیلیفون نمبر دی گران مینه واره د فیسبوک دلارې تاسو مونږ ته شهر دی واسف الله پیچ دې دغه لایک دی بالکل پاغي باندې وګورئ زمونږ دا وو ته لایو ویډیو روانه ده دینه لواج زمونږه بل د یوټیوب لیکه چې دا امید رڼا پاغي باندې بالکل تاسو مونږ سره ګډون کولای شي او کمنټس کولای شي لایو چټ کې تاسو کمنټس کولای شي تاسو کمنټس دې هغه با شامل کی انزلا خان د دوبی نه وای چې را د شیرونم د سره ضرور شامل کو غانم را ته ضرور پلیګا چې د په خبر کې هم جانا او جانان مې په دوبی کې ده خو دا چې چل له سندره بده ته پلیګ مو خو د شیرونه چې ته ماته پورا صحیح نه پړاوی کې نو پتہ کوی جواب نه کړ تاسو شیرونه مو ونه ول بده مخه پګی نه لپټاپ ته په لپټاپ کې دا لیکل ډیر نری دی او د سپیډ سره روان منو
پدی وجہ باندې بز صحیح انداز سره ونه ویلې شما پروگرام کې دا لایو کال سلسله شروع کوم د خابت د بد د خبره جاری ده دغه مخې ساری دغه مخې او د ګومشتګي اعلان ده د بدرګي اعلان ده نوم نه رحمان نامه ده د پلار نوم یې سلیمان ده عمر 23 کال ده د جمعې پر ورځ د پیر قلعه نورانی نه لاپته شوی دی دماغی توازونه ٹھیک نه دی د کور والا خلک ډیر زیات پریشان دي ګران مینوالو مهرباني وکړئ که چاته هم دغه کس باره کې څه معلومات دي په دغه نمبر باندې رابطه وکړئ 0334 786 50 یعنی 7750 په دې باندې رابطه وکړئ دویم نمبر دی 0301 88 17 119 0301 88 17 119 په دغه باندې سره رابطه وکړئ رحمان نامه ده د پلار نوم یې سلیمان دی د جمعې په ورځ باندې د پیر قلعه نورانی نه بدرکه شوی دماغي توازن ټیک نه دی د کور خلک ډېر زیات پریشان دي برای مهرباني دا کس که چاته معلومات وي نو بالکل په دغه نمبر باندې ورسره رابطه وکړئ حاجی او شاملې کې د ټلیفون په لیکه ملګری چې ما سره څوک دی دا د کوم نه السلام علیکم ڈیر مننا مننا خوشحال ہو سی دولاسی سے لوٹ زمین طرف نم قبول و منظور کا دادا بگی خواهد دونه دی دیرم منه ناو دوا سلام ملگری زیره می دربان زخ دونه او دست اندر دا بزد بس کما ناما گورو ما خوشحال حاجی ملگر شاملی کی دڑی پر بری کا السلام علیکم اور ایک کٹکی خوکال گھٹکی گی نا السلام علیکم وعلیکم السلام سنگی سب جی خیر ایدہ کا خواہ یا کرا خیر دے بالکل اللہ فضل ملگری دے شامل کا ملگری
مرگری دی شامل کا مرگری ہلو دا گران مین والو فاطمہ محمد کراڑ میں دیتا سو گا ہوئی زما کا گنا اور اخر بھی دادا ما دا دا ملگری شامل کی دے زما سرا پھرم را کرے دے سرم ملگری او کاشف تے وسرا دا تے گا اوری امیر عربی والا جی بالکل زما گا اوری پروگرام اوری شکریہ جی گرانی میں نوانو پرگرام کی زمان سر ملگری دادا کا سندری فرمائش کرے اگنا آوے چی زب پی خور کی ام جانان میں پدو بے کے السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جناب سو خبر کوئی حکم دینا محمد سائل فرامر سر سڑک خیل سائل سنگھ خی تیرا من واسی بوتا زخی پروگرام دا خیر سراوری ولا پروگرام اور ڈی خلی روان دے ماشاءاللہ دا ولا دی بجولی ہوئی ولا لگا ڈی خلی دے کر مطلب دا جی نہ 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 ولا مطلب دا نہ دے ولا گرے قسم دی ولا می دے قسم دی خاص دا بګینشت کنه خو کوشش وکای چې دا ځان لری کوي نا مونږ نه خواته دې دوخ کوي کنه اها ما مې کنه چې دا به خامخا وی دي یاره دا ګوره اوخ لکه خا دات نه دی کنه خا دات نه دی بالکل اوخ یو خدا خا دات نه دی دا زګ خو هغه خورګي وی کنه چې خدای چې ډیر ته بوسونه دی نه دی کړی ماحول انداز مطابق خپل برابر ہلال پشان کی وګره بل خبر واورا ها ها اسی نه جو دوکه باز سره دوکه بازی کې لا او دې مې دا خورا کې نشته کنه او دا غلا ګرو دا غلا کې نه بیا ګره او ګره بګلیا دا کا کې بچم گاوند کې ګورار څنګه خلک بیخي خیال گوا بس
بیا خیال کوي چې ګوره ټوپم والے شې سره چې وې ته ټوپم نشو والے بیا وسګي اته اته زو ټوپو دا غلا ګوره کار ها ها او نو ما دې په تا کو دا دا مو څه یې کړو خو جو کار کې پتو الله دې کاروبار کې برکت واچي دعا او ته کو او ډیر یو مخلص انسان دې خو اکثر نن سبا دا مخلصي یا اخلاص چې کم دې کنه نو پدې کې ډیر د دې د لارې ډیر سخت دی ډیر ګران یار دا پار کول ډیر ګران دی لکه اوس ماحول تاسو دې کرا واسو بھائی ها ها دې دوه طرف څنګه پردي دي ګران دي چې کوم څنګه چې لمن پښې ساتل کېږي ګران شي کنه بالکل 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 نو دا چې بدن زما لري ګټه ځان پښې بس الله دې مل شي دوا په تا ګو ډیر مننه خوشاله اوسې دعا سلامونه وعلیکم السلام جڑیرا مننا او پما خدی گولونا یم جانان می پدو بئی کی خبر کی یم جانان می پدو بئی کی السلام علیکم وعلیکم السلام تو خبر کی د کم دینا دره فریده خبرې کوم د کراچۍ نه کراچۍ نه سره مو شو په خیر اغلی ډیره مهرباني واسي په تم په خیر اغلی او بس ما خبره چې سبوی سبوی د په خیر دا خیر اوسې خیر اوسې پروګرام خو اوري کنه پروګرام می بس اوري دا عادتونو خبره وکنه سبیل کا افیر کې مو ډیره ټرای وکړه خو افیر کې خبرې ونه شولې به ته وځې پورې کور او هغه ته په خبره چې بچنی منډه مې ځون لوړه سوال نو تاسو څنګه څنګه نه واپس روغ دلې د ټول خبره او بس هغه ویډیو مې باندې پر دایې مو موبایل نه مې ټرای شروع کړم چې ځما نه واسي به په پروګرام کې اته نمبر مې لويږي کنه او بس مړ کوشش موږ بس مرګر دوای چې لګ ټیم زموږ سره اخلي چې نور مرګر ته مقزر مې لويږي کنه او بالکل او بس اته دې پروګرام نو ما چې د اغام د امید رڼا ده لکه امید مې وی تر اخره پورې چې ان شاء الله چې مې لويږي به خو مخو بیا مې لويږي کنه ها مخو بیا مې لويږي خام خادت او بدادت پسی بھائی لگا اول کو بیدہ زدہ خبر ہوگا مچے گا میسنجر دے نہیں چکڑے نو میسنجر ان بس پہ چیک کے گنا ہاں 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 بلے عدد روب شو عدتون ہوتا رب تھا گنا لگا خادت میں توالو خائیں چے خادت میں دارے چے اکثر لگا دا ملگری پہ محفل کے نوز تھی گنا نو کاری کیا گا تو چے کمزور ملگری یا گا پسی پول گر پسی لگیا گی خبری کری گنا تنگوی ہے ہاں نو په دا غو مهفل کې ځلګه اکثر هغه کوم چې کمزورې ملګری یې کنه زده دی هغه سره ودرېګ مې هغه مرسته خا دا تیرا دې چې کمزورې ملګری او بالکل دا مې خا دا او روغ شوې بعد دا سره کنه بعد دا مې دا چې کله کله په ځد باندې وقې څنګه نانو بل بیا اغه زوم د مفتی صاحب خبره امي جوړوري په ویش په موته نه ګولزم دې ټیم کې په ګر جرګو کې ګیر دی ما ته پته د وزګار نه دی اې ما با څنګه مې پټان کې وزګار یې څنګه وایي کې هغه ګر دی کنه و جرګې نه چې جرګې کوي چې د پیسې مې چې چې دې ته نه یلو لګړې خبر هم شروع کړي خو یې کله دا خلک ویلې چې ګرم ګرم زیرا زی زه ته پته لګي چې سخو سخو باندې دې څه شروع دي بیا وې چې په سلا زر کوې ځان پاره کوې یا جانان پاتې کیږي مخکی زمرستو می جانان پات کیږي خام عادت می چې پروگرام او د وری هغه ټول د سلام اکبر دې ته ډیر مینا او په مخه لريخه ډیر مننه ډیر مننه ان په مخه دې ګلونو خوشاله وشي او دا زمون سره حیدر افریدی او د کراچۍ د رڼاګانو خارنا او دې وې چې پزان می ګوري بالکل پروا نشته خا او ګنا پزان می پروا نشته کوم ځان پات کیږي وی پزان میں پرواہ نشتا کہ میدان پاتے کی گئے چمکتی زمرستو میں جانان پاتے کی گئے چمکتی زمرستو میں جانان پاتے کی گئے آئے سر
جی او زم سره هیدر افریدا کراچی درنا گانو خارنا پروگرام کې ما سر گډون کو او دغه شان زم سره کیم جانان میں پدوبئی کیم جانان میں پدوبئی دوبئی کی شاملی کے بال ملگرے ماسر ٹیلیفون بلی کا السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ داغا دے ندیم بل سڑماشے خیر اسی سردی خیر تھا تو ٹھیک ٹھاک بالکل اللہ فضل لے تو خیر خیر داغا بہت سفر سلم را روان دے خیر رو برسی الگ کم پارسل او کی تا سڑے ہونا گنی دو ہا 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 کراچی خدا صحیح نہ مشہور بھی کرا ہاں بالکل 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 ہاں کرا پستالوانی اور ڈبی کی سے بند گئی اچھا روٹی الگ داخل لگ بتوا دی داخل گربے پما باند گل اعظم شاہ کو کی گوی جوڑے خیر دے اللہ دے من ستے وقت نہ ساتوں نہ مزاجو رکھ دی الحمدللہ بس کتابی تپراتوی وجرے کی آ خیو خادت ترا تو آیا یا خادت خدا سے جی کنا چیز کلاں خلی روان ہوں کنا آہا او چا لاس رکھو یا سو گلڑ تو وترے کم بندہ سے پسرک با میرا کلا بازار تا لوٹ کنا لار ور کو آ بل غتا کنا دا چیز وئی پوی آہا بالکل دا عدد د ټولو نه خدای اکثر زګورم په دې روډونو کې دا روډ کراسینګ کیږي کنا نو دا زین ریوران دا سی چې دی با گاڑی دا تو غری او تیز بین کی چې کنه ډیر مخ کې نشي زمانہ بل یو سړی به تلا سره او بسی ما غریب تلا سم لگا لار را ک بیا نو ور او کنه خو هم کنه دی او ته گاڑی او غری وی ری کنه او ور څه وی او دا زمون سره دا ملګری دی ارشد محمود په دې مډیر اندی هي خوخته یا خو به ما په دې خوې پوي شوی کنه او س هغه دا شي خستا د تونه دی ډیر خولي هغه اکثر په دغه ځکه گاڑی ودری او آغا سورلی تا که آغا زنانهی که بودایی و که ماشومی و کار سنگه کسی که نه آغا تا اشاره و که وی تیر شا نو زماتی زخو تا سوونیم خو پڑه که ده خوشحال شمزیم یار دیر خواه داتی و گو دیر خولی داتی و گو که نه رشوی که نه چی تا دور آغا و که نو سب سور مزد مثال و که نه رشوی سپلار دیور کسا چلو سپلار تویو میلد بام او بل دوی مخبر دا چی اتا که مخبر و گره چی گوره خالی وی گاڑے سره تشی نو کا یو کست دا سے ځان سره اوخی جی په خېګړی بنیت باندې الله بده په دا کاروبار کې په دا دای کې برکت واچي کنه بالکل دعاګانې خدای خبر چې چا قبلی کې دا پخوا باندې موږ ته سواد بابا وایو دا زمونږ علاقې تر اغله او زمونږ علاقې نه یو کلندر واغه په گاڑی کې سی وړو کنه بیا و تاسو دعا کړو سو وخت پس زمونږ مشران وی موږ لاړو موږ غ بابا سره بیا کې نو خبرې اترې مسره کولې ویدا کلندر تاسو یو کوچا څنګه دی مو ته چاره خډیر خوشی وې دي او وس خپل گاډی دی کنه خپل گاډی چلی دو گاډی دی میراته وی چې هغه زما سره دغه شان کې ځل خګړه کړي وزارت لمه او اسی راولې م په دلاره باندې د مانه کړی نو هغه سوي چې زس پینګری بابا او دواګانې کوا بیا هغه دوا ما ته دون دواګانې کړي دی وې شای چې الله پاک دغه د برکت هم سور کړي کنه ها بس بار دی الله دی رضا په کوری دا نه چې تړي باندې انسان بس الله دی رضا دی الله دی رضا دی پر خډیر مننه کوم دا خو دې خاد د نو شو بد عادت دې کم یو دې یاره بای از دا دې تو خان صفای ته نه دروغ نه چې لته کور تی ماته روټي موټي کی دي کنا اها یا پکې غوړی ځات نو زبس یا لته غیر یم تا اخ بیا دغه بشار خیری کې د لوکمار بشار کې او کرا نو نا سره نور نور خاو دا لک استفاده ک دروغه ته نه کنه لوخي خماته نه کنه یاره سکوره مو دي لک سیمانه مو چې کله د لوخي نقصان وشي بیا د وچ بل راوړ نه بیا دا بیا پېما هو ته وسه په دې چې څه شي کور ته راوړي کنه بیا خوري سره ونه کې اساس یا بغوړی عمل وکنه ا دا زمونږه مرګره واغه خبره کوله ما په دغه شان کې ترکاری وچ پاستل کی بمیو خوڑا لا کنا پا کالج یونیورسٹی کی
نو هغه په ډیر زیات فان کو ډیر زیات کدا وې مونږ په مینا باندې هغه سبزی هغه ترکاری زدان سکور ته وېوړه کنه او چې کور په پلیټ کې راوا چې لاغه فان به نه و نو یو ورځ وته پټ شو مې ما چې دی وسره سکه ګر پیاز ټماټر او وګار او دغه سبزی مبزیار سره وېدا یو ځای کټ کړیو او وېدا سی اوري بلکو غوړی ویلا یخو ګرم نو شي دار څه پکې وروا چې لاله مالګه مصالی ور وی چې سره به کې کو وې ما و ته چای ناراض تو اې نه اوګه ټکا په دې کې وایي او کرا سرګي خبر چې څنګه خبره تا تیری گئی کا ډېر مننه خوشاله اوسې السلام علیکم الله په امان الله په امان جانان میں دبئی تھی جانان میں دبئی تھی دبئی تھی السلام علیکم نند قسمت خدے کال میلا خاد تون بادا تون جی گانا معصوم دا رپورٹ نشی راوڑے جی رپورٹ راوڑی واپس آگا ٹوکے خیر دے دونوں مڑا بس خیر سر دونوں پوش ہوئی دا دتون چیری دار ارو خا دتون جان کے سیوا کول پکاری انسان د ژوند سره او دا شان کې بد عادتونه چې را یو د ځان رورو ماینس کول په کاری ډیر مننه خوشاله اوسې د من شي ډیر مننه وغوې ته ورو ورو دا چې د پښتورم نه راکم هغه ته ځان چې دا غوړاو ما دې ته یو تاس وکړه ها هغه ته مې هغه څو نیم چې را تا وسو په نه کولې کې یو غوړاو کا ا سره چې بل واده نه لوګي انا هغه نه کومه څه خبره مې دې چې هیڅ نه راته نا خیر نو دیم گونجه دا خو پول واکمن دی اختیارمند دی کنا مشر دی ٹھیک شو ډیر مننه سید انور خوشاله اوسې د من چې قدر من شه پروګرام کې د شرکت تاسو ډیر مننه الله فامان الله فامان آپ یې رسول ملګری دغه نمونه شاملو مونږ بیا داسې جلګو کنه چې بیا یو خوري شان کې سندر اورو منهاج ټیلر د موږ سره د ورسه کروڑ غړا سا جگنا او عمر جانی سودیس جانی دا موږ سره شامل کډیر مننه منهاج خوشاله او عزت من چې او کډر من شي دین علاوه نایلا خورګی د پشاور یونیورسيټي اسماعیل دا سبحان خورنا ان د شفقت نا او راحت مومند بڑا شیخان والا دعوت جی بل کو زمګه کاګوري پروګرام اوري السلام علیکم السلام نور یا خان د خلی په خبر نه سلام کړی دی وعلیکم السلام تاسو ډیر مننه کومه او شاز یا خور رانی زید از اون سراد اقبل کننا سلام اگڑی دستا سن دیر مننا او پروگرام کے دا شرکت بلا شے مننا دین علاوہ جی زمان سرا گول نور دا وی سلامنے میں قبول و منظور کا دا بے خور نائمہ
تاسو ټول ټیم ټول اوریدونکو ته سلام دی ما وعلیکم السلام جی ډیر ډیر مننه ان انور ملګری زموږ سره راغلی دی هغه هم شاملو ما بلاش ملګری زموږه ها حنزله رور جان تاسو ډیر مننه او یک خپه کیږي نه نو از په خبر خوي زبا خ عادت اوما او ماته چې څوک او وی چې دا خبره چاته ونه کی حاجی نو بیا زه خبره نه اورم که څه خو دلته کې زما د یوټیوب چیټ چې دی کنه دا زما نه لږ غوندې اور که زه ګورم که دا را برابر شي ځکه را برابر شي نو بیا به ښه شي نه ده کېږي طریقه په کې ده پته نه لګي نه کېږي حاجی سید خان مومند د باغوانانو بازار نه پروګرام کې ما سره ګډون کوي سید خان مومند صاحب تاسو ډیره مننه کوم شکریا خوشاله اوسئ عزتمن چې دې نه علاوه زموږ سره شیناز د نسبت نه وایي زما طرف نن دعا سلام قبول او منظور کا دا پروګرام ستاینه استاد سلام دې ستاسو ټول ټیم ټول اوریدونکو ته ډېر دعا سلامونه وعلیکم سلامونه شینو مومند او شیناز وایي زما طرف نه نایلا باجی تا ډېر دعا سلام وایي وعلیکم السلام وایي شکریہ اندین علاوا جی پروگرام کې موږ سره نورم برا چې سمینه مومند مومند نو سلامونه کړی دی وعلیکم السلام کلسوم او بسمه و سره دی ان دین علاوا ز موږ سره حاجی روشنی افریدی ویټس می روشنی افریدی اند حاجی برو زما خدا دا د کنه چې پزول خرچی نه کوم ډیر زبردست واه واه جی زبردست پزول خرچی نه دی خوند غزان د پزول خرچونه اوسه ته دغه بد عادت نه ک خادت ځان ګراوته او د بوزل خرچي نه ځان اوساته د بوزل خرچي ډیر بد عادت دی ځکه چې سړی ځانان چې دی په بهر ملکونو کې په یو ځای بځای کې په مسافرو کې په سختو کې په خولو کې په غرمو کې په یخنو کې تورو تیرو کې او دغه د اړ په غرمو کې دغه پیسې ګټي او هغه راوړي کور ته خو دي چې به بوزل خرچي کوي کنه وي مال به دا وغل پلانې دی دغه د تریو شاپینګ یو کو دا او کلا کو کل حاجی نوروش نه وي بد عادت مې دا دی کنه بیا نه چې په وڑا وڑا خبر ډیر زر خپکی گما او خاجی و ټول اوریدم کو ته دغه درخواست ته چې زما د امید لپاره دعا وغوښ الله تعالی دی صحت ورکی ټول ورته دعا کو چې الله تعالی دې تاسو امیله صحت ورکی یا مور جان دې الله جوړه کا د الله دې شفا کامله نصیب کی خاجی ګرانه منواله پرګرام تاسو اوریدای دا په نن پور د امید رڼا او زم تاسو رور واسه بولارن ځای پری تنها دې زم سره وای بچا او ساز او بچا استاد ها وای مونږ ته په ټریننګ ها ترن تر تر دا غانا پلی کا هغه کله په تړنګ تړنګ کې دونه ګران لیکلې ده کنه زه خو به نه پوهېدم یار شان کې سندره ڈالی پیخور گیم جانان میں دوبئی کے دوبئی کی خبر کی ہم جانا میں دوبئی کی سب پہ
خبر کیم جانان میں په دوبئی کی دوبئی کی مشهور ډاکټر محمد ارشد اوان پلاس ستاسو د وجود طبي معاینه دا یو الکتریشن مشین په ذریعه کیږي د هر مریض مرض معلومولو لپاره یو نوی او جدید لیبارټری او الټراساوند سہولت هم موجود دی د زنانو امراض لپاره زنانه ډاکټر هم موجوده ده هر ورځ او هر هفته او هر میش د افغانستان او د پاکستان په زرګونو مریضان اوان هوموپیتک میډیکل سینټر ته تشریف راوړي او روغ صحت بیا مومي اوان هوموپیتک میډیکل سینټر نه چې کوم مریضان د خپلو مرضونو علاج کوي په دې کې دا مرضونه شامل دي شوګر بلډ پریشر معده
جگر گردہ ارکن نسا د جوڑن درد بی اولادی دملا درد د زنانو او نارینو پټ مرزونه موٹاپا او تور زیڑے او د مختلف مرزونو لپاره خلق تشریف راوړي او روغ صحت ترلاسه کوي پتا یاد لرئ آوان ہومیوپیتھک میڈیکل سینٹر شوبہ چوک دو دروازے ڈبگرے روڈ میزان بینک سر نزد زونگ دفتر دا پاس اور دا موبائل نمبر دے 0306 93 93 980 اور بل نمبر دے 0311 81 77 760 دا شبقدر او دا شبقدر سرا دا نزد علاقوں خلقوں دا پارا دا خوشحال زیر اوستا استا دا علاج دا پارا پیخور یا نور خارون تا دا تلو ضرورت نشتا زکا چی ستاسو پا خپل خار یعنی پا شبقدر بازار کی باز ستاسو دا مرزون علاج پا خالص جرمن ہومیوپیتھک طریقات سرا کی گی ڈاکٹر محمد سرا شاہ صاحب کم چی دا ہومیوپیتھک یو خو او مستند ڈاکٹر دے پا شبقدر ہومیوپیتھک میڈیکل سینٹر کی پورا ہفتہ موجود ہوئی کلینک کے بعد مختلف مرضوں مثلاً شوگر بلڈ پریشر میدا جگر گردہ ارکن نسا بے اولادی دا وجود غٹوالے کمزوروں دمخ دائی زوانکی میادی تبا گلے مرگی برگی او دا سی دنور مشتر مرضوں علاج پر خالص جرم رو پیتے ترک علاج سرا کی گی ڈاکٹر محمد سرا شاہ سے باز تاسو میڈیکل چیک اپ دا کانٹمینلائزر مشین پر ذریعہ باندی کئی کم سر بچس تاسو دا وجود پٹ مرضوں ہم خکار کی گی دیس سرا دا جمعی او دا افتے پر اس بعد غریبان دا پارا پر کانٹمینلائزر مشین باندی معائنہ میڈیکل چیک اپ بالکل فری بھی او دا ویار کی خصوصی رہت ہم ملاوی گی اتوار پر اس ڈاکٹر محمد سرا شاہ سے کلینک پر شفقدر کی بند گی دا میڈیکل چیک اپ دا پارا نمبر او پتا یاد لرے شفقدر ہوموپیتھک میڈیکل سینٹر بے خبر روڈ بالمقابل فرینڈ کوچ اڈا سجاد خان مارکیٹ کی درس 971-0-081-0-345-971-0-981 جی جناب پروگرام چھ ون سیکنڈ یو آر بیتا سٹو لاو ریتم کتا السلام علیکم اینڈ ویلکم بیک دا تا خگر ایف ایم 94 دو امید رڑا سلون ریزم سا سرور واس سے بلار علی زی پروگرام آواز دا پختونخوا پروگرام کی کم ملگری ماسر گڑن کول غوڑ رتی چھ زمگا دا ٹیلی فون لکا دا سی پنا خیو دو ادری ات بیندا یوش پخش پک باندے پروگرام کے ماسر گڑن کو وی گران مین وادو دا پروگرام پاور پلے ٹیم رڈی دی شیخ تا دا دی حصے اولنے کالر دا مو کالرن اخری او دا پاور پلے لگی کالر و تصور کیگی پورو دا ملگری چھ زمنگ سر سوک دا کم دینا السلام علیکم وعلیکم وعلیکم السلام یو واری بیا وای وعلیکم السلام انا السلام علیکم څنګه یې حضرت عمر ملکان حضرت عمر رانی زید ملکان گڑی وس مان خیل لستړ مشو په خیر اغلی ډیر مهربانی خی جی اخیریت ته جی بالکل الله پزلې حضرت عمر سے پروگرام باندې اوریدلې دا مکالرانو اخیری کالر کالری د پاور پلے لګي یو تیر دوخ کار دی وکړل کنا بالکل دار ته وایا چې خاده تو بدد مطلب بالکل زمون غورو سره چا هغه کله ما غلا بل شری نه خبر جو ته ویل چیر بستا ضرور به فیصله و انصاف زال زما ضرور پوه کو غورو ما په دې خبره ملامت اي ها ها خپل کو مخ کې ته یم نو وشه ته انت بازار شی په قلار افریدا په قلار افریدا زبردست دا هډې رخلي خبره ده دا انصاف خبره کول او حساب کتاب صحیح کول دا په جندل دا ډیر زیات اخه خبره ده جینی خلق هغه په ځان نه غرض کی وی نه پیګم بس زه خو دغه خبره پیژنم او نور نه کنه بالکل نور خیجی خیر دی جی بالکل او بد عادت را دوه بد عادت او غویانو ته قاریږي په پټو کې کنه بد عادت خو دې دا دی کنه اها یلا کدی خپلوانو کې یا په کور کې مثال کې لکه مونږ چې ژوندۍ خام خبا غم راځي خادي به راځي بالکل جی بالکل دا دڑی رسائی خبر دا
او دا بد نه دم خادت ته خو زنګ په معاشره کې خلکو ته بد عادت کاری غنم او هغه ته کنه بالکل چې زنګ سونه په خپل خپل خان کې نه چې و زمانو ماوري نو شور نه کوي دا خو صحیح خبره ده پریس ساتل پکاري دا خلک دباو ساتل پکاري بدی کې بیا روسه جړه ضرورت نه گاڑی تیز بولی جی ډېر زبردست پروګرام او ډېره مینه او هغه بل پرون هغه په خانوړي ته جنازې لا خانوړي ته تللی وي خانوړي ته استاد په کلي باندې راغله ما دا به خوږره نه کور دی داغه مې کور جوړ کړه خیره هغه د مبارک مبارک شه خیر مبارک خیر مبارک عزتمن شه قدرمن شه خوشاله اوسې پروگرام کے منگ سر گڈن کو او پاور پلیز شامل کی ملکری ٹیلی فون پر السلام علیکم وعلیکم السلام ڈیر مانا نا ڈیر مانا نا السلام علیکم ندیم گل شامل کی بل مل گرے السلام علیکم السلام السلام واسی جوزری پکے و زما طرف طول تم سلام رات فردی تا باد نو لقمان نو میرو تو ایک سام شاہ دا لا بابا دا زیم ناس دنیا دنیا دمال زاری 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 السلام علیکم السلام علیکم معلوم دے بیا بتا تم سلام ڈیرا مانا گولے جان شیمپو باندھی کی بل مل گرے السلام علیکم شامل کی بل مل گرے السلام علیکم نادیا دنا معلوم جی نا ڈیرا مانا نا نادیا خوشحال اوسی عزت من سے قدر من سے او شاباز ماد پروگرام آخری ٹائم دے لگ وقت ہے جی ڈیرا مانا بل مل کر السلام علیکم وعلیکم السلام سو خبر ہی قربان دے شما ڈیرا مانا نا خوشحال ہو سی السلام علیکم ڈیرا مانا نا ڈیرا مانا نا بل مل کرے گور ملس بل گری شام السلام علیکم سید خان صاحب تا اچ گزارا گئی گنا او اچھا اے تا کیم دا تا وے کے تا لو کے
ٹھیک شو ڈیر من نه دګما ابا سان خوشاله اوسی زدمن شي قدرمن شي الله فاما لاست ملګری شاملیږي السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سپر سٹار لقمان افریدی فرام پشاور الگ بھائی دلالا ندیم گل و گٹھل ندیم گل دو زل راغلی دی نور ملگری یو یو زل راغلی دی ها او ندیم گل تم مبارک بادم دے کنا اها اها او او یی رحت گل سم کو سم خود سم شگن تا تور جنی الگ اگر چہ دخوات جس پاس دی ویر وی مڑا دینا چوپنے افغان دعا سلام قبول او منظور کا ندیم گل چھ دے زما گدن روز دا پروگرام چھ دے دا پاور پلے سٹار راغ لے ون ندیم گل ڈیر ڈیر دی مبارک شاہ او گران میرا والا دا پروگرام اخری بالکل زما سر نو ٹائم نشت دے اجازت بدن غوڑا ما یو خبر یو میسج چھ دا یو بل لگ گوندگی حیا بکوی دا پمہپل کی پیو دای کی چات چر ہم دا سی پخکار سرا مو ای ج پتہ کی دا غلطی دا لگ گوندگی پپٹ ورتو آیا شرکت سبا گل شب قدر سلام میں قبول و منظور کا مشال ماما خان خلی سلام میں قبول و منظور کا گلال جبیر دلارے and parishtana is watching thank you and naseem shah malang once again wasif ullah rura oh is aman ama de galata waghista ada malakanda badamina yama aw zama sara rur rizwan hum de haji naseem shah ma naseem bayat kare sari naseem shah malang de haji naseem shah malang de ramana de goma khushal ho se پلگران خوب رو جان واسی بولا جان بخبر دعا گانو کی یاد ساتی ساز زبار دعا گوی مچر تا چه خوشحال ہو سی خاد آباد ہو سی گرن دیو سی وقتون مبخیر او رز مبخیر دا اللہ پا مان